کلا کلی شو نون والقلم وما یسترون سم پا کلم باندی وی وما یسترون ما قسم پا آغو لکلو باندی وی سا تقدیر کلم باندے قسم ویلی اخوڑا خدای تقدیر باندے قسم ویلی اخوڑا روایات یہی سا کلا تقدیر لکلے شو سا حسین بکربلا کی شہیدے گی کلم وشڑی دلو تقدیر وشڑی دلو نون والقلم وما یسترون دا حسین چورا بی مثالہ دے آدم توبہ کولا تاسو اورو دا مکم خطبہ ویو دا آدم توبے والا الفاظ دی خود جبرائیل ورطا یو ٹکے یہی رویا چا الہی بے حق محمد وانتا المحمود بے حق علی وانتا علی والا یو ٹکے یہی آدم علیہ السلام لسن اچات کری دی توبے دا پانا حسن علیہ السلام بی بی نامی واقست علی نامی واقست خو کلی د حسین نما واغستا حضرت آدم سترګونه اوښې روانې شوې جبرائیل ورته ویلو آدم ویلې ودرېدې وی جبرائیل دا چوک دی زړه مو ورڅخه غمجان شو وی اندا حسین دی څه کله سترګونه د اوښې ووتې د آدم توبه قبوله شو دا حسین چوک دی د نوح کشتی پنځمې خونه څالور ولګېدو خو څه د حسین په نه میخ کله میخ لګېده ورنه وینې روانې شوې جبرائیل ته یی نوح علیه السلام د پنځم میخ نه وینې ویلې روانې شوې دیسه ما زړه ویلې غمجان شو وی دا حسین دی د آخري پیغمبر مسیح دی آدم بی بی هوا پسې سار دی جنت نه وخلی دی ورکه دی بی بی هوا بی بی هوا راغله جدې کې دا اوس سعودي عرب کوم ځای جدې کې گذشت آدم علیہ السلام د مودا بر صغیر انڈیا دی حالات کې د سری لنکا دغه ځای کې کوش جنت نه رکوز یو کال حضرت آدم مزال وک غاړې کې هار د چشي والاو حجر اسود کانی غاڑے کے ہارو دیوہ فرختاو خو سکلا دا کربلا میدان تا ورسید زرائی غمجان شو پریواتو خپینی وینی روانش توجہ دے جار شم کتا سو خطا وجوی زدو حسین تعریف کم یو صلوات رسول علی محمد وندے الہ آدم یہی دا کم زیدے چا دا مخپونا وینی روانش ہوئی بارا الہ بیا مانا چه گناہ وشولا جبرائیل نازل شورتا یہ آدم دا آغا زیدے چه دغزے کے با حسین دلسم مزدگار شہیدی دے که تا شڑا فریاد وکا تا تا دا بی بی ہوا میلوشی وی جبرائیل ورطا اندا آیت لکم خطبہ زلویلم اینا با غالویلی اندا ٹکی ورتا ویلو حسین بکار بو بلا کے دروری زو تگے شید حسین بکار بو بلا کے بچی بھی بیا شام پوری ویری حسین سار مبارک با شام پوری ویری حسین بی بیانو تب آخری وقت کے آواز کے یا زینب یا ام کلثوم یا رقیہ یا سکینہ علیکن منی سلام دا آغا شوینو ورطا جبرائیل بیان آدم وشاڑی دو سکلا وشاڑی دلو دا کم گدال کے حسین شہید دے دینا آدم را وخاتلو سترگی وغڑا ولی جدے کی بی بی ولی دا بی بی ہوا دا حسین چوک دے دی مثال نشتا دی تیر موسیٰ علیہ السلام راغلو شوئے پیغمبر سے مزدوری برا شوا خزای روانہ کری دے شپے موندے اور ولی دلو خزے تاوی تدے چینا سفورا تاوی دا اور وقسم سدے سشے دی ساڑا دے تا پالا ہوئے اور روڑا سکلا موسیٰ مخ کے لاڑو اللہ تعالیٰ ورطائی فخلا نالیک یا موسیٰ انکا بالواد المقدس توا اے موسیٰ کیڑیے اوباسا سپلیے نالین اوباسا تو مقدس مکے باندے داخل شوئے
څه کله اور ته نزګیر شو ولیدو یوه ونه دی ورکې اور لګي دی خبرې شروع شوې وحی ورته ای موسی دا هغه ځای دی څه حسین به دغه ځای به شهیدېږي فخلن علیک دی کې کیړیو سما ګرځه دا د حسین د شهادت مقام دی فخلن علیک دا حسین چوک دی څه موسی هغه ځای کې کوه تور ورته جوړ شولو عیسی علیہ السلام کله پیداویږي بی بی مریم ته وی بی بی مریم بیت المقدس نه وځه بی بی مریم پاکه بیوی مقدسه بیوی طی الارض د سترګو راب کې بیت المقدس نه کربلا ته راغلله وچه ونه دی خرما والا کله بچی پیداویږي کم بیبي ته خوراک ضرورت وي هیڅوک ورسه بیبي سه نشته باره الهه ما ته خوراک ضرورت زوی ته ګوټیې ضرورت الله تعالی ورته ویلو ونه وچه ونه دی وخوڅوه کله هغه یې وخوروله ونه تازه شوله خرمه یې ونیوله لوره تال شولو خرما د بیبي مریم هم وخوړو حضرت عیسی هم وخوړلو باره الهه عیسی علیہ السلام د یوې ورځې دی تا ورپه تازه خرما مور ته ویر کړلو باره الهه انداز ځای و څه حسین علی اصغر په اوبه وختلی